ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ورونو اللہ رب العزت قرآن مجید کی وہ مختلف مقاماتوں کی بار بار د خپلو بندگانو چې د اخلاص مطالبه کړې ده الله رب العزت بار بار قرآن مجید کې دغه حکم کړی دی چې هر عمل چې د نیکۍ وال عمل یې هغه په اخلاص سره کوئ خالص د الله رب العزت د رضا لپاره عمل ادا کوئ کوم عمل سی په اخلاص سره اوسي د الله رب العزت د رضا لپاره اوسي هغه عمل کډیر وړکای ډیر کمی الله رب العزت هغه وړکای عمل د انسان لپاره د نجات ذریعہ ګرځي او کچیر یو انسان عمل لوی عملو کی د تکلیف او د بردباری نه ډک عملی لیکن الله رب العزت اخلاص مطلوب نہیں اغا عمل دی انسان لپاره نجات ذریعہ خو نه ګرځي لیکن الٹا الله رب العزت اغا عمل دی انسان لپاره دی عذاب او دی جهنم او دی ناکامی سبب وګرځي نو الله رب العزت بار بار مطالبه د خپل بندگانو نه کړي د عمل به خالص د ما د رضا لپاره کوي
کوړکای عملی کلوی عملی مطلوب به د الله رب العزت رضا کچیر دی الله رب العزت رضا مطلوب نسی الله رب العزت دا هغه عمل قابل قبول نه ده اگر که هغه عمل ډیر په خایسته انداز باندې وسی په هغه عمل باندې انسان خپل ځان ستړی کی په هغه کار کې انسان خپل وخت خپل مال خپل جان ولګي خو لیکن دی الله رب العزت رضا مطلب یې نه چې الله رب العزت راضي سي د دنیا د نوم لپاره د دنیا د شهرت لپاره خلقو تزان ښکارا کولو لپاره د نوم ګټلو لپاره هغه عمل وکي اگر که هغه عمل یې نیک عمل شکل او صورت باندې هغه عمل نیک عملی خو لیکن د الله رب العزت رضا مطلوب نه هغه عمل الله رب العزت د قابل قبول نه ده علماء د عمل د قبولیت دو شیان لیکلي چې د انسان عمل الله رب العزت قبلین او پیغه کې به دو شرطونه موجود دي یو دا د سي هغه عمل به انسان خالص د الله رب العزت د رضا لپاره کې د بل چا رضا به مقصد نه د بل چا خوشحالي به مقصد نه خالص د الله رب العزت د خوشنودي د الله رب العزت رضا به مطلبي دوم شرط د عمل د قبولیت لپاره دا د سید نبی علیہ الصلوۃ والسلام په طریقه باندې وي کچیر عمل د الله رب العزت د رضا لپاره ای خو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په طریقې سره نه الله رب العزت هغه عمل هم نه قبلي مثال کے طور پر د مقام فرض 3 رکعات دي یو انسان سے دغه 3 رکعات فرض ادا کوي د الله رب العزت رضا به مطلب بل دغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام طریقه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام 3 رکعات ادا کړي سلام رکعات نسی دي سره شریک کولای لیکن یو انسان یای چې ما خو د الله رب العزت رضا مطلب ده د الله رب العزت خوشنودي لپاره د مقام مز ادا کوم نن بشپاغ وکم نو دغه عمل اگر کدی نیکی ول عمل ده خو لیکن د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په طریقه سره نه ده نو الله رب العزت قابل قبول نه ده عمل سے الله رب العزت قبلئی د نجات ذریعہ د انسان لپاره ګرځي د انسان لپاره د کامیابی ذریعہ ګرځي د انسان لپاره د دنیا او د آخرت د خوشحالي سبب سي ګرځي هغه عمل د سید نبی علیہ الصلوۃ والسلام په طریقې سره کچیر د عمل شکل او صورت ډیر خایسته ډیر په بهترین انداز سره لیکن د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په طریقې سره نه یو عمل الله رب العزت تقبل نه دغه دو شرطونه په عمل کې موجود دي بیا به الله رب العزت هغه عمل دی الله رب العزت په نسبت باندې قابل قبول دا هغه عمل دی انسان لپاره د نجات ذریعہ ګرځي یو چې پیغه کې به اخلاص موجود دی په عمل نیت به خالص دی الله رب العزت د رضا لپاره ریاکاری بنئ نوم لپاره بنئ شهرت لپاره بنئ خلقو تبزان لوش کار کولو یا د عبادت گزار کار کولو لپاره نه خالص دی الله رب العزت رضا به مطلوب دوم عمل به دی الله رب العزت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په طریقه سره کچېره په دغه دواړو شرایطو کې یو شرط موجود نس نو هغه عمل الله رب العزت قابل قبول نه ده نو الله رب العزت بار بار په قران مجید کې حکم کړی دا چې تاسو اعمال کوئ نو الله رب العزت رضا مطلوب کوي پیغه کې خپل نیتونه دی الله رب العزت لپاره خالص وګرځوي کله چې دی الله رب العزت لپاره په اعمالو کې نیتونه خالص وو دی الله رب العزت رضا مطلوب سواله بیا که هغه وړکای عملی ډیر وړکای عملی الله رب العزت دغه ورکی عمل په وجه سره الله رب العزت ډیر لوی اجر او ثواب او د نجات ذریعہ ګرځي نو الله رب العزت فرمایلی دي وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين
الله رب العزت سے دے خلقو ته حکم کړی دا د عبادت حکم یې کړی دا چې عبادت تاسې د الله رب العزت بندگی وکړئ په اخلاص سره د الله رب العزت بندگی او خپل دین د الله رب العزت لپاره خالص وګرځوئ د دنیا د ګټې لپاره د دنیا د شهرت لپاره د دنیا د نوم لپاره د دنیا د عزت لپاره خپل دین او خپل نیکی د دنیا د شهرت او د دنیا د عزت لپاره مې استعمالول بلکې د الله رب العزت رضا لپاره دغه اعمال وکړي الله رب العزت حکم دی نیکی سره له اخلاص کړی چې په خپل عمل کې اخلاص پیدا کړ رضا دی الله رب العزت پیدا کړ کله چې انسان په عمل کې الله رب العزت لپاره رضا پیدا کړله خالص دی الله رب العزت لپاره وکړي هغه عمل الله رب العزت د نجات ذریعہ ورته ګرځي ورکای عمل به هغه عمل الله رب العزت د احد د غره غوندې کوي روایاتو کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي یو سړی جنازه وکړله د یو مسلمان سړی په جنازه کې شرکت وکړ جنازه ختمه سول روان شو کور طرف ته الله رب العزت دومره ثواب ورکوي خو لیکن اخلاص للهیت غرض ویا سړی پینه ځنې څوک مړ ده مسلمان مړ ده خالص دی الله رب العزت دی رضا لپاره شریک سه چې یو مسلمان ورور وفات شوی ده زه د هغه په جنازه کې دی الله رب العزت دی رضا لپاره شریک کیږم نبی علیہ السلام فرمای د قیامت په ورځ باندې به دته دومره اجر او ثواب ورکول کیږي لکه د احد غر لیکن یو سړی په جنازه کې شرکت وکوي تر تدفین پوری تر خشولو پوری یو سړی شریک ده الله رب العزت به دومره اجر او ثواب ورکوي لکه دو واری د احد غر وړکای عمل ده لیکن د الله رب العزت رضا مطلوب ده الله رب العزت دغه وړکای عمل په دومره لوی اجر او ثواب سره ورته بدل کی دومره عظیم شان اجر ورکی چې د احد د غرو غوندې الله رب العزت عظیم شان اجر او ثواب ورکي لیکن کچیر عمل د الله رب العزت د رضا لپاره نه د الله رب العزت کی خوشنودی لپاره نه بلکې د ریاکاری لپاره یا د عزت لپاره یا د خلقو کې نوم جوړولو لپاره نو الله رب العزت هغه عمل الله رب العزت ته قابل قبول نه ده بلکې هغه عمل د انسان لپاره د غاړې توق د قیامت په ورځ باندې ګرځي هغه عمل د انسان لپاره د جهنم د داخلوالي سبب ګرځي و هغه عمل باندې شکل او صورت ډیر ښایسته ده خو لیکن اخلاص په هغه عمل کې نشته هغه عمل به د قیامت په ورځ باندې د لپاره د جهنم سبب ګرځي او دغه عمل په وجه سره به الله رب العزت د جهنم ته ورځي لکه 13 جمعه کې مولوی صاحب خبره وکړه حدیث کې 3 کسان نبی علیہ السلام ذکر کړي چې په دنیا کې تر یو چې عظیم الشان عمل نشته یو شهید یو عالم او یو سخی 3 قیمتي شیان دي انسان سره یو د انسان وخت ده یو د انسان مال ده یو د انسان جان دا د انسان لپاره قیمتي اشیاء دي هر انسان لپاره لیکن یو انسان له دغه 3 شیانو نه تیریږي ځان ټوټه ټوټه کوي مال دی الله رب العزت په لار کې ور کوي خپل وخت علم حاصل کړي د خپل وخت دی الله رب العزت په لار کې ور کړي خو لیکن رضا مطلوب دی الله رب العزت دی رضا نه ده د قیامت په ورځ به حساب دی دغه 3 سره اول کیږي او دغه 3 سره کسان به الله رب العزت جهنم ته غورځي وجه دا ده چې دغه اعمال خو دی الله رب العزت دی رضا لپاره کول پکارو لیکن انسان اتا دی الله رب العزت دی رضا لپاره نه دی کړی د دنیا دی خوشنودی لپاره دی کړی دنیا کې د عزت کماو ګټلو لپاره دی کړی په دنیا کې د نوم جوړولو لپاره دغه کار کړی په دنیا کې د شهرت حاصلولو لپاره دغه کار کړی الله رب العزت په فرمایي چې هغه شهرت هغه نوم په دنیا کې درته میلاو شو د ما سره د دې عمل په بدله کې شی نشته ځکه دغه عمل کې د خلک شریکان کړي ول ما سره خلک دې راضي سي پلانکای دې ماته لوی سړی وایي
پلانکی قوم قبیله ته ماته په لوس سترګه باندې وګوري په دنیا کې خلکو درته وکتل نو د قیامت په ورځ به دغه انسان ته په دغو لویو اعمالو باندې اجر او ثواب نه ملاوي بلکې الله رب العزت په جهنم سبب دی دغه انسان لپاره وګرځي. لیکن یو انسان کډیر وړکای عمل وکړي لیکن د الله رب العزت رضا مطلوبي الله رب العزت انسان ته د دنیا او د آخرت خوشحالي او نجات نصیب کړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث شریف نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی په بنی اسرائیل درې کسان مسلمانان روان شو په سفر شپراله په یو ځنګل باندې تیریږي طوفان د باران ووري د خپل حفاظت لپاره اشیاء ور سره موجود نه دي کله کور نږدې نسته چې خپل ځان محفوظ کی د طوفان او د باران نه ځان بچ کی په غره کې یو غار ویني درې سره ځوانان یې نوځي طوفان او باران سخت ده د غره له سره یو تیږه راغړي او د غار خولې ته درېږي دومره درانه او دومره مضبوطه تیږه چې د غار خوله بنده سي درې سره ځوانان حیرانه توره شپه غار نه دي وتلو څه طریقه څه اسباب موجود نه دي چې ځوانان هغه طریقه اختیار کړي او دوی ته نجات میلاو شي. ځوانانو مشوره وکړه چې څه کول غواړي. یو ځوان ورته فرمایي چې په زندگی کې د تاسې په کوم عمل باندې یقیني چې دغه عمل موږ د الله رب العزت د رضا لپاره کړی دا او خلک نه یې خبر الله رب العزت ته هغه عمل وسیله کوي چې دغه عمل په وجه سره الله رب العزت موږ ته نجات راځي. دعا شروع شوه هر یو ځوان خپل عمل د الله رب العزت په دربار کې پیش کوي. الله رب العزت تعالی سونه اوچت یو ځوان لاس اوچت کوي اے الله رب العزت په دنیا کې تا حکم د خپل والدینو سره کړی د احسان د ښېګړې د همدردي د ما مور او پلار ډیر ضعیفان زه یو شپون وم یو څوب زی مې ساتلې وي د ورځې به مې پولې یو ورځ د مال د پولو لپاره زه ډیر لوی اوږده سفر باندې ولاړم میږي او زی مې لرې بوتې چې مال مور چې واښه پیدا کم چې کور ته راتلم ناوخته راغلم د ما د کور د په معمولاتو کې اول عمل دغه و چې کله به ما خپل وزې او مال راول واسه اول به مې شیدې مور او پلار ته ورکول. په دغه ورځ مې مور او پلار ویده دي ناوخته راورسېدم کور ته اهل او عیال ټول وږي تږي ناست دي مور او پلار مې ویده سوي چې کله مې جام ډک د شیدو نه مور او پلار ته راځم دی دواړه ویده دي اوس کا اوچتوم د خوب نه بیا هم دوی ته تکلیف ده دوی په راحت کې مشکلات پیدا کیږي دوی چې کوم خوب باندې ویده دي هغه خوب په دوی باندې بیا دوباره حرام کیږي. ما خپل هغه جام هغه ګلاس ته دوی سر ته نیولی و انتظار کوم چې کله د ما مور او پلار را ویښ شي نو اول به دوی ته دغه خپل جام پیش کوم اهل و عیال ته مې نه ورکوم او د ما په پښو کې د ما واړه ماشومان رغړي او دا आवाज کوي چې بابا جان موږ ډیر تږي او وږي په موږ باندې لوږه او تند راغلی د مخ ته شیدې راکړه چې موږ یې وچو. اے الله رب العزت هغه حالت تا لیدول چې د ما واړه ماشومان د ما په پښو کې رغښتل لیکن ما د خپل مور او پلار دومره ادب او احترام کاوه دومره عزت مې وکړ چې د خپل اولاد عزت مې قربان کړ د خپل مور او پلار سر ته ولاړم او جام مې نیولی. سار وخت قریب کیږي مور او پلار مې را بیدار شو هغه جام مې دوی ته ورکړ چې جام یې وچکوی او د الله رب العزت شکریه یې ادا کړه او دعاګانې یې د ما دپاره وکړه. الله رب العزت که دغه عمل تا ته قبول وي دغه عمل تا ته خالص وي او تا لپاره ما کړی او ریاکاري مې نه یې کړې خدای پاک له دې مصیبت نه مې خلاص کړي. نبی علیہ السلام فرمایلی تیګه وشورې د رڼا داخله شو لیکن هغه
تیګه دومره جلاس ولا لغار نسی وتلو امکان نو دوم ځوان دعا کوي د الله رب العزت په دربار کې لاس اوچت کا الله رب العزت زه ډیر سرمایه‌دار ځوان ما ته الله رب العزت تا قسمه نعمتونه راکړي د ما سره د تا په نعمتو کې کمای نه ما مزدوران ځان ته ساتلی کله چې مزدورانو چټي کوله تنخواه به مې ورکړه لیکن یو مزدور له ما چې مره ورسه تنخواه یې نه و هغه تنخواه مې راواخیستله په کار کې مې ورته ولګوله څو کاله وروسته هغه مزدور راځي ما نه د خپلې تنخواه مطالبه کوي ما د ده تنخواه په کاروبار کې لګولې وه هغه کاروبار زیاتېدو څو رمې تیر جوړې مزدور ما نه مطالبه د خپل تنخواه وکړه ما ورته ویل چې په پلانکي ځنګل کې رمې سري هغه رمې د تا د تنخواه د بویز مزدور ما ته یایي چې الله رب العزت روی درچومه په ما پورې خان دمه تنخواه مې راکړه ما ورته ویل چې قسم مې دی په خدای زه له تا سره ټوکې نه کوم او تا سره مسخرې نه کوم هغه ټوله تنخواه د تا د بویې زه له ځان سره او ای الله رب العزت دغه مزدور چې ورغی ما یې ټول روان که ما ته یوه میغ هم نه راپرېښوه د ما په زړه کې ذره برابر دغه احساس پیدا نه څه چې دغه ما ته ولې راپرې نه کړو خدای پاکه که دغه عمل ما د تا د رضا لپاره کړی د دې مصیبت نه مې خلاص تیږه بیا وشورېده خو لیکن د وتلو طریقه لا تر اوسه پورې موجود نه ده دریم ځوان دعا کوي الله رب العزت تا ته معلومات ته چې زه ځوان وم مال مې لاروی سرمایه‌دار وم حسن و جوال مې راره هر قسمه اسباب د معیشت د زندگی د تیرولو له ما سره موجود لیکن د ما یوه د تره لور وه ډېر حسن و جمال یې لاره زه په هغې باندې عاشق وم بار بار د بدکاري مطالبه مې تیر کړې وه لیکن دې به انکار کاو کاتسالي راله خلکو باندې غربت راغی زه امیر ترین انسان وم په کلي کې د ما په د تره او د تره په کور باندې کاتسالي راله دا جنکۍ یوه ورځ ما ته راځي د مال مطالبه کوي ما د خپل خواهشاتو پوره کولو مطالبه تیر وم زه به مال درکم لیکن شرط مې دا ده چې د ما خواهشاتو تکمیل وکړي بیبي دوه درې وارې ولاړه راله اخر مجبوره شوله ځکه واړه ماشومان په کور کې په لوږه تنده باندې پراته دي او الله رب العزت کاتسالي په دې علاقه باندې راوست بیبي خپلو بچیانو هغه لوږې تندې برداشت نه کړله دې ځوان ته راځي چې زه د تا خواهشات پوره کولو لپاره تیار یم لیکن ما ته دومره مال راکړه چې زه خپل اهل و عیال ته څه اسباب برابر کړم چې دوی وخوري ځوان معاهده ورسره وکړه چې زه به تا ته دومره مال درکوم لیکن نن شپه به دې له ما سره بیبي تیاره شو کله چې دغه ځوان د بیبي سره په بدکاري اخته کیږي بیبي د خولې نه یو څو الفاظ وځي چې ای د الله رب العزت بنده دغه پردی مهر ده دغه مهر مه ماتوه د ځوان په زړه باندې چې دغه الفاظ ولګېدل یو لرزه پې راځي یو خوف پې داخلیږي او بیبي ته فرمایي چې ما زه د الله رب العزت د رضا لپاره معاف کړي او دغه مال مې د الله رب العزت د رضا لپاره درته بخښلی خدای پاکه تا ته دغه علم داسې دغه د تره د لور سره تر اوسه پورې د ما محبت شته او زه قادر په دې باندې وم چې بدکاري وکړم لیکن الله رب العزت خالص ته تا د رضا لپاره دغه بدکاري ما پرېښو او د دې تره لور سره چې زه نه میلاویږم خالص الله رب العزت د تا رضا مې مطلوب اے الله رب العزت که دغه عمل تا ته قابل قبولي د دې مصیبت نه موږ ته نجات راځي روایاتو کې راځي نبی علیه السلام فرمایلي چې دا تیږه ورغښتله ولاړ نو الله رب العزت د غدریو ځوانانو ته د خپلو نیکو اعمالو په وجه سره اگر که انسان ته وړکی عمل ښکاري مور او پلار خدمت هر څوک کوي یو ګاونډي ته تکلیف ورسېږي هر یو مسلمان د هغه امداد کولو ته خوشحاله وي چې زه د امداد وکړم لیکن چې د الله رب العزت رضا په یو عمل کې شامل حال سي نو الله رب العزت ته هغه عمل قابل قبولي هغه عمل د الله رب العزت لپاره
چې کوم عمل ادا سوی هغه د انسان د دنیا او د آخرت لپاره د نجات ذریعہ ګرځي. نو الله رب العزت فرمایلی ومن كان يرجو لقاء ربه، هغه انسان چې د الله رب العزت ته ملاقات امید لري. هر مسلمان دغه یقین ده چې الله رب العزت سره به د قیامت په ورځ د الله رب العزت مخ ته دریږي، حساب به ورکوي. نو الله رب العزت فرمایي فليعمل عملا صالحا، دغه انسان د نیک عمل نیک اعمال دی وکړي. دغه انسان چې کوم انسان د الله رب العزت سره د ملاوېدو یقین ساتي چې د الله رب العزت مخ ته به درېږم، دغه عمل دغه انسان ته پکار دي چې نیک اعمال وکړي. ولا یشرک بعبادت ربه احدا، کوم عمل چې د الله رب العزت لپاره کی په هغه کې د بل څوک نه شریک کوي. کوم عمل کې چې انسان د الله رب العزت سره بل څوک شریک کوي، هغه عمل الله رب العزت ته قابل قبول نه ده. ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي چې زه په خپل امت باندې چې ډیر ډارېږم هغه له شرک اصغر نه ډارېږم. صحابه فرمایي یا رسول الله شرک اصغر څه شی ده؟ نبی علیه الصلاۃ والسلام تو فرمایل ریا، یو عمل کی نیک عمل د روزه نیسی، صدقه کی، خیرات کی، زکات ورکوي، نوافل کی، تهجد کی، تلاوت کی، لیکن خلقو تزان ښکارا کوي چې خلق ماته بزرګ وایي، خلق ماته ولی وایي، عبادت گزار وایي، خلق په ما باندې یقین وکړي چې ډیر تهجد گزار ده، ډیر ذاکر ده، ذکر کوونکی ده. دغه د الله رب العزت په عبادت کې بل انسان شریک کول. نو الله رب العزت منع فرمایلی ده سب عبادت کې به بل څوک له ما سره شریک کوي نه. او نبی علیه الصلاۃ والسلام حدیث شریف ده الله رب العزت ان الله لا ينظر الى صوركم، الله رب العزت یې تاسو شکل او صورت ته نه ګوري، مضبوط یې، طاقتور یې، توانای، پهلوان یې، ځوان یې، الله رب العزت دې ته نه ګوري. و اموالکم، او د تاسو مالو ته نه ګوري، تاسو سرمایه‌دار یې، ته مالدار یې، ته کروڑپتی اربپتی، ولکن ينظر الى قلوبکم و اعمالکم، الله رب العزت دې ته عمل او دې ته زړه ته ګوري. چې عمل دې په سنت طریقه برابر ده که نه ده، او په زړه کې خو به دې عمل سره ادا کولو سره ریاکاري نه وي. که چیرې د عمل په سنت طریقه برابر او نیت د الله رب العزت د رضا لپاره او دغه عمل الله رب العزت ته قابل قبول او د نجات ذریعہ، کچيري په عمل کې دغه دوه شیان موجود نه وو، رضا دی الله رب العزت مطلوب نه و او په طریقه د نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې برابر نه و دغه عمل، الله رب العزت ته دغه عمل قابل قبول نه ده، بلکې دغه عمل د قیامت په ورځ د انسان لپاره د غاړې توق ګرځي. بل حدیث کې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ان الله لا يقبل، بشک الله رب العزت نه قبلي من العمل لعملنا الا ما كان له خالصا، مگر الله رب العزت هغه عمل قبلي چې هغه عمل خالص دی الله رب العزت دی رضا لپاره، وابتغى به وجه الله، او پیغه باندې دی الله رب العزت رضا طلب کوي. الله رب العزت ته خالص عمل پکار دی. موږ او تاسو یو کور ول شدي اخلي یا وړي اخلي یا یو شی اخلي، نو هغه یو دکان ته د تک کوشش کوي چې خالص شی ملاوي، ما ته به خالص شی راکړي، ما ته به خالص وړي راکړي، ما ته به خالص دغه شی راکړي. لیکن په کوم شي کې چې ملاوت یو معلومات چې په دې شي کې ملاوت ته د شودو کې اوبه ګډې سوي دي، نیم کیلو شدید او نیم کیلو اوبه دي، هیڅوک دې ته تیار نه ده چې هغه شدید واخلي. نو الله رب العزت فرمایي لکه څرنګه چې ته خالص شی خوښوې، ما ته هم په عبادت کې داسې خالص شی تیار کا، په ما په عبادت کې بل څوک مه شریک کوه. نو محترم ورو الله رب العزت حکم کړی دا وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدين، اے خلقو خالص دی الله رب العزت لپاره تاسو کار وکړئ او خپل دین خالص دی الله رب العزت رضا سبب وګرځئ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي انما الاعمال بالنیات، ټول دار و مدار دی عملو سره دغه الله رب العزت چې انسان ته ګټه ورکوي په اعمالو سره دا په نیت پورې تړلی چې څومره د نیت الله رب العزت په دغه مطابق تا ته جزا درکړي. که نیت دی په نیک عمل کې د الله رب العزت رضا بیا خو به الله رب العزت اجر او ثواب درکړي، د نجات ذریعہ به درته ګرځي. لیکن یو انسان
که عمل نیکو کی لیکن د الله رب العزت رضا یې مطلوب نه دغه عمل د انسان لپاره اجر او ثواب ذریعہ نه ګرځي بلکې دغه عمل به د انسان لپاره د آخرت د ناکامي سبب نو هر مسلمان چې نیک عمل کوي باید د الله رب العزت رضا مطلوبي حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په باره کې راځي یو میدان جنگ کې شریک کافر یې وغورځاوه او توره یې په سر ور ونیول کافر چې کله حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په توره باندې سر ته پرې کاوه کافر جلدی وکړه د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په مخ مبارک باندې یې لاړې ورته کړې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فورا ولاړ څه کافر یې پریو کافر ورته فرمایي اے علی وست را باندې بر وغورځولی دوم توره دې په لاس کې وزه کمزوری وم ولې دې معاف کړلم باید تا ته خو نوره غصه درغلې وله د ما سر دی والا وای ما د تا سره داسې عمل وکړو چې هغه تا ته د غصې در وستونکی عمل حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایي ای کافره کله چې ما په مځکه باندې غورځولی وي توره مې په سر در ونیوله نو ما خالص د الله رب العزت رضا مطلب و چې الله رب العزت حکم کړی ده چې کافر قتل لیکن کله چې تا په ما په مخ باندې لاړې وټوکلې ما مخ ته دې راوټوکل نو د ما په زړه کې نوره غصه پیدا سوله نو د الله رب العزت دی رضا سره شرکت کې ما د غصې راغی نو ما عمل دغه ځکه پرې کوی چې دغه عمل مې د الله رب العزت د رضا لپاره نه وای نو ته مې معاف کافر په دغه باندې کلمه یای نو یو عمل چې انسان ادا کوي خالص د الله رب العزت رضا به مطلوب کله عمل د الله رب العزت د رضا لپاره ونسی دغه عمل د انسان لپاره د ذلت او د رسوایی سبب ګرځي نو هر عمل چې انسان ادا کوي باید د الله رب العزت رضا مطلوبي د الله رب العزت خوشنودي مطلوبي د الله رب العزت خوشحالي مطلوبي چې الله رب العزت په دې عمل سره د قیامت په ورځ باندې د انسان ته اجر او ثواب ورکړي الله رب العزت دې موږ او تاسو د ټولو نعمتونو د الله رب العزت د رضا سبب وګرځي او الله رب العزت دې موږ اعمال قابل قبول کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين